ارمان صاحب دغه یو نظم دی دا ما په مور باندې لیکلی دی ارشاد وخت کیږي او دا نظم زه په ټوله مینه باندې ټولو میندو ته او خصوصي خپل مور ته ډالۍ کومه د نظم عنوان دی دغه مور او داسې دی چې ستا د شفقت لاس دی همیش زما په سر وي مورې اواز خو ښکلی تیز ستا د شفقت لاس دی همیش زما په سر وي مورې ما ته د کور ستا په خوشبویو معطر وي مورې واه ستا د شفقت لاس دی همیش زما په سر وي مورې ما ته د کور ستا په خوشبویو معطر وي مورې که زما ګوته به هم خوږ و ناقراره به وي راته تمامه شپه جړل به دې بیداره به وي زه به دې غېږ کې وم نیولې ناوزګاره به وي په آخرت کې به دې مخ ځلیندن مر وي مورې ستا د شفقت لاس دی همیش زما په سر وي مورې مننه ستا د شفقت لاس دی همیش زما په سر وي مورې په دعاګانو به مې ستا کور منور وي مورې ما ته ښودلې تا د مینې هر یو باب دی مورې تا یې زده کړې د خدای راته کتاب دی مورې ستا نوراني مخ ته کتلو کې ثواب دی مورې ستا دې په ما د محبت نه ډک نظر وي مورې ستا د شفقت لاس دی همیش زما په سر وي مورې مننه ستا د شفقت لاس دی همیش زما په سر وي مورې ستا دې په خوله باندې مسکا شامو سحر وي مورې ستا د شفقت لاس دی همیش زما په سر وي مورې ما چې به ضد کولو ما به ټینګ غوښتلو ما به ژړل ما به د لوبو ګوډاګي غوښتلو ما چې به شور کولو ما چې به پینکې غوښتلو ستا هر احسان به همیشه په ما لوی غر وي مورې ستا د شفقت لاس دی همیش زما په سر وي مورې ستا د شفقت لاس دی همیش زما په سر وي مورې ستا نه قربان دی زما زړه زما ځیګر وي مورې زما وجود کې لکه روح یې زما سا مورجانې په تا راغونډه د زما د زړه دنیا مورجانې تا له درکړې د خدای مقام اعلی مورجانې تا سره ناست چې یم زړه کې زما اختر وي مورې ستا د شفقت لاس دی همیش زما په سر وي مورې ستا نه قربان دی ستا بچې ساعت سحر وي مورې ستا د شفقت لاس دی همیش زما په سر وي مورې ډېره مننه وایي د زړه له درده ډېره ناقراره وخانجي بېګا مې مور بیخي ډېره بیماره وخانجي او وایي زه به په خواږه خوب باندې ټوله شپه ودوم او دا به راته ټوله شپه بیداره وخانجي بلا مودو شو چې یار نه راځي په انتظار مې سترګې سپینې شولې زه به دې سوچ کې تر سهاره ناست یم چې ته په څه دومره بې مینې شولې مهرباني خابل دوه شعر دي چې مرګ راځه نه یم نور د اوسېدو مناسب مرګ راځه نه یم نور د اوسېدو مناسب نه دی پر هر زما د زړه د روغېدو مناسب مرګ راځه نه یم نور د اوسېدو مناسب نه دی پر هر زما د زړه د روغېدو مناسب ورته خپل ظلم پکې مخې ته ښکاره ودرېږي ورته خپل ظلم پکې مخې ته ښکاره ودرېږي زما غزل نه ګڼي اوس د اورېدو مناسب ورته خپل ظلم پکې مخې ته ښکاره ودرېږي زما غزل نه ګڼي اوس د اورېدو مناسب مننه او زه یې اخته کړم د زړه په کینسر وګوره ته زه یې اخته کړم د زړه په کینسر وګوره ته لکه ګلاب نه ومه زه د رېژېدو مناسب ډېر ښه دی یاره زه یې د زړه په کینسر زه یې اخته کړم د زړه په کینسر وګوره ته لکه ګلاب نه ومه زه د رېژېدو مناسب او بیا په ازمیښت کې څه مزه نه وه چې ویې ویل بیا په ازمیښت کې څه مزه نه وه چې ویې ویل په ما ازمیښت وکړه زما نه د کېدو مناسب ډېر ښه دی مننه او که ماته مخې ته د ژوند رکاوټونه نه وي او که ماته مخې ته د ژوند رکاوټونه نه وي زه خو سړی وم د سمو ځلېدو مناسب ډېر او ګورې سهار ته به ترخه خبره هم نه کوئ ګورې سهار ته به ترخه خبره هم نه کوئ تاپ پکې نشته دی د نورو دردېدو مناسب ډېر ښه دی ډېر